دا ستر واکمن په پا پاک او سپیشلی نامه دا پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم په دې هیله چې خوشاله اوسئ. درنو لیدونکو په نننۍ خپرونه کې زموږ د بحث موضوع دا ده چې ولې سوله غوښتونکي طالب مشران زنداني او یا وژل کیږي. درنو لیدونکو د افغانستان حکومت ومنله چې په دوبۍ کې د طالبانو د وخت د مالی پخوانی وزیر مولوي معتصم اغاجان ندرکه شوی ده او تر اوسه پورې د مسلسلو پښتنو له امله پته نه ده لګېدلې چې دی به چېرته وي او په څه ډول به چا تښتولی وي. دا په داسې حال کې ده چې معتصم اغاجان د تېرې سمودې رئیسې هڅې کولې چې تر څو پورې د افغانستان د حکومت سولې عالي شورا او د طالبانو ترمنځ اړیکې نږدې کړي او د سولې لپاره هڅې وکړي. مهمه پوښتنه دا ده چې ولې هغه طالب مشران او د طالبانو د وخت چارواکي چې د سولې لپاره هڅې کوي او په دغه برخه کې د دوی هڅې ګړندۍ وي دا وژل کیږي او یا زنداني کیږي. دغه مهم مسایل په نننۍ خپرونه کې سیړو او وبه ګورو چې د پردې تر شا انګیزي څه دي، کوم بهرني او همدارنګه نړیوال استخبارات دي چې د افغانستان د سولې د عالي شورا حسین تر اوسه پورې بریالی شوی نه دی او مخه نیولې، او تر کومه بریده دغه کسان چې د سولې لپاره هڅې کوي دوی مخه نیسي، دا څوک دي او په کومو کړیو پورې اړه لري. د دې موضوع د سیرل لپاره سره په استډیو کې میلمانه دي سیاسي کارپو ښاغلی محمد حسن پیروزخیل او همدارنګه سیاسي کارپو ښاغلی قاضي محمد حسن حقیار. یادونه باید وکم چې په مسلسله توګه موږ د سولې د عالي شورا له څو تنو غړو مولوي صاحب مظفري، مولوي صاحب عبدالحکیم مجاهد او مولوي صاحب شفیع سره اړیکې وکړلې، خو هغوی ونه غوښتل چې دغه بحث کې ګډون وکړي. تاسو ته ښه راغلاست سړی مشر پیروزخیل صاحب، څه فکر کوئ په اوسنۍ حالاتو کې چې په افغانستان کې جګړه روانه ده، د افغانستان د ټولو خلکو هیله دا ده چې دلته سوله رامنځته شي، جګړه پای ومومي او د افغانستان خلک هم د نور خلکو په سیر هوسا او آرام ژوند ولري؟ په دغه ډول حالاتو کې چې معتصم غاجان هم دغه هڅې شروع کړې وې په دوبۍ کې د سمودې لپاره اوسېده، اوس ندرکه شوی ده، تاسو یو عامل څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او جناب اقیار صاحب ته، استاسو فني همکارانو ته، استاسو د تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. لکه موږ او د افغانستان ټول خلک په دې باندې آګاه دي، د هر فرد دغه سیاسي بصیرت دومره لوړ شوی دی چې هره توطیه لکه په زرابین داسې کتلی سي. لومړی خو که د خپل ځان شروع کړو، د افغانستان موجوده نظام چې جناب کرزي صاحب دوه دورې دلته انتخابي دوره تېره کړې ده، یوه هم لنډمهاله او منځمهاله تېره کړې ده، په دې کې بریالی نه سو چې د طالبانو په وړاندې باندې داسې یو طرحه ډیزاین کړي چې هغه بین الافغانی ملاتړ هم ولري او د طالبانو په ادرس او عنوان باندې پیش کی، نړیوال هم په دې قانی کی، د سیمې هیوادونو په دې باندې قانی کی، او په داخل کې چې کوم مخالفتونه دي هغه هم په دې باندې کوي، مطلق نشي قانی کولی په نسبي ډول. ولکه چې څو شورا په همدغه هتب باندې رامنځته کړل، جوړې کړل، نو دغه حساب تاسو ناکامه حسابولی؟ دا تقریبا یو قسم د دې ملت اغفال د فارې دا د غونډر او بل د دې فرد د بودیجې چې ورکړي، که په واقعیت کې حضرت صاحب او دغه شورا چې دي طالبانو دي خلاین دي پاره کار کاو، کدی بجای دي چې دغه یو فرد راولي دل تغیرت امتیاز ورکړي، دغه نه رابیل کی، د دې بجای باندې د طالب په ادرس باندې، د امارت اسلامي په ادرس باندې، امیر المؤمنین ملا محمد عمر په ادرس باندې یو طرح ډیزاین کړی وای، او افغانان راغوښتي، افغانان ته خو افغانان ګران دي، خپل وطن مورته ګران، خپل دین مورته ګران، د ازادي مورته ګران ده، په ازادي باندې د چا سره معاملې نه کی، او په دین باندې نه کی، او په خپل ننګ ناموس باندې مصر نه کی. متاسفانه چې دا موجوده رژیم چې تر اوسه پورې لا خپل حال باندې پاتې دی، ونه شوی کولای چې د طالب په عنوان باندې یو طرحه، یعنی د سولې په عالي شورا کې چې کوم غړي راټول دي، دا د طالبانو تا یا د طالبانو مشرتابه ته نږدې منصوب او مناسب کسان نه دي، دوی خو اوس افراد جوړ شوي دي. د هغه وخت چې د امارت سره وو په خپل ځای باندې به کړنې مثبت به وي، منفي به وي، موږ نه پوهېږو، خو د امارت تر څنګ پاتې شوي دي. اوس چې د امارت نه رابیل شوي دي افراد دي، افراد خو قضیه نه شي حل کولی، قضیه هغه وخت کې حل کېږي چې د افغانستان ټول خلک د موجوده نظام د واکمنو تر شا درېدلي وي، که په مطلق ډول نه سوی درېدلی، په نسبي خو درېدلي وي، یعنې داسې طرحه ډیزاین کړی وای د موجوده نظام
چې یو ستراتیژي پکې موجوده وای. یعنی د افغانستان نه هتیا کال رئیس تر اوسه پورې د سولې علي شورا هسي د افغانستان په ګټه نه وي، د سولې لپاره لازم کار نه ده کړی دوی، یعنی په دغه برخه کې ناکام شوي. بالکل ګوره، د امریکایانو د اجازې نه پرته د یو خبر هم نشي کولی، یو حرکت هم نشي کولی، ځکه بودجه امریکا ورته ورکوي، پیسې امریکا ورته ورکوي، او چې د امریکې خوښه نه وي هغه کار نه کېږي. اول خو د سولې په شورا کې داسې خلک نه دي راغلي چې هغه د درېمګړي سي، هلته مدیان ناست دي، مدعي د مدعي سره خو جرګه کېدلی نه شي. دا د عرف او د منطق خلاف کار ده. په کار دا وه چې کرزي، جناب کرزي صاحب، داسې افغانستان کې خو قلت رجال نه ده چې یوازې همدغه سل یو نیم سل کسان چې ده په جرګه کې را جمع کړي، دغه کسان د افغانستان هره شیوه او دره او هره لویس لویس کې زمریان لري، پړانګان لري، هم د سنګر خلک لري، هم د دین خلک لري، هم د وطن خلک لري، هم د قلم خلک لري، هم د ژبې او د ننګ او د ناموس. کرزی په دې پوهېدنه که قصده نه دغسې یو کار وکړو یا د نورو تر فشار لاندې وو؟ تر فشار طبیعي خبره ده، هغه خو مستقل رئیس جمهور نه ده، هغه خو د خارجي قوو په زور باندې دغلته راغلی ده چې خارجیان نه وي دی به هم نه وي. هر رئیس جمهور چې دلته دي خارجیان په مټ راغلی چې خارجیان لاړ شي دی به هم نه وي. راځو د معتصم هغه جام ورکېده ته چې په دوبۍ کې دی میشتو یا هلته اوسېده، یا د سولې لپاره هسې شروع کړی وي. دی پخوا په پاکستان کې هم ټپي شوی و، ترکیه کې درملنه وشوله، دغسې یو حالت و چې تر ډېره بریده به رسنیو دا راخیستل چې د هسې شروع کړي دي، اوس یې ورکېدل څنګه ارزوي؟ زه د دوی دا مسایل ډېر نه تعقیبوم، نه ورته وخت لرم. دا یو مبهم او ګونګ حالت استخباراتي لوبه ده. اول خو عیسی دلته مسلط یو چینل ده، یو څوک دی، یو طرف ده جګړه عیسی مخته بیایي. خو افغاني طالبان د دې ملک د ازادۍ لپاره ډېر مناسب خلک دي، ځکه دلته که اشغال نه وای جګړه به هم نه وه. اشغال په مقابل کې باید یو څه وي، یو ځواک وي، یو جګړه وي، یو مبارزه وي. متاسفانه په جای دي چې افغانستان ته یې ګټه ورسېږي، د دغې جګړې ډېره ګټه افغانستان ته ونه رسېدله، بلکې پاکستانیانو ته یې ګټه ورسېدله. افغانستان یو ضعیف افغانستان پاتې شو. په دغه دیارلسو کالو کې د یو مرکزي مقتدر نظام تشه په خپل ځای باندې پاتې شوله. دلته داسې خلک کې ناست دي چې یو بل د ګریوان نیول. دا د افغانستان د دې دولس کلن نظام کمزوري ولا او که نه، هغوی ډېر برلاسي دي چې نه شي کولی دوی په وړاندې جواب ووایي، یا د هغوی د بدو لاسوهنو یا مثلا د افغانستان د ملي ګټو خلاف د افغانستان کې د جګړې د هڅونې لپاره چې کومې پلان او پروګرامونه لري د هغې مخه ونیسي. هغوی څوک؟ عیسای مطلب؟ عیسای مطلب او موږ ضعیفه یو که نه. ګورئ، زه تاسو ته د داود خان د وخت خبره وکړم. کله چې داود خان د کونړونو په سیند باندې د بند موضوع طرحه کړله، پاکستانیانو مخالفت وکړو، د عکس العمل وښودو، خلکو ته چې واسکټونه واچوي دوباره د خلک جلبي اعلان یې ورته وکړو چې نور موږ خپله د ډیورنډ مسله یو طرفه کوو. پاکستانیان تسلیم شول. هوډ و قاطي و پولادي عزم و. کرزی صاحب خو دا عزم نه لري. د کرزی صاحب نه داود خان نه جوړېږي، د کرزی صاحب نه ملا عمر نه جوړېږي، د کرزی صاحب نه حکمتیار نه جوړېږي. دغه یو څو خپل د معتصم هغه جام ورکېده چې د پاکستان لاس یا د نورو بهرنۍ استخباراتي کړیو لاس څنګه ارزوي؟ داسې ویل کېږي چې بهرنۍ کړۍ پکې لاس لري او نه غواړي چې د سولې لپاره څوک هسې ګړندۍ کړي. تر ډېره بریده داسې هم شوي دي، ځینې کسان زنداني شوي دي، وژل شوي دي. دغه مسله به څومره اندازې ته د بهرنیو کړیو پورې لاس ولري او کومې کړۍ به وي؟ لکه ما زوم وایم او ته هم وایي او زموږ د میزونو ته شاه ناست سیاستوال ټول دا خبره کوي چې دلته لوبه استخباراتي ده، د نړیوالو زبر ځواکونو استخباراتي جګړه ده دلته په سیمه کې، د افغانستان پر خلاف او خاص ډول د پښتنو پر خلاف باندې. د کرښې په دواړو غاړو کې پښتانه وژل کېږي، د معتصم هم د کرښې په یو غاړه کې اوسېږي. طالبانو په وخت کې د مالیې وزیر هر څه چې وو دلته، دوی امریکایي استخبارات، پاکستانی استخبارات په ځینو ځایونو کې ګډ کار سره کوي چې دوی ګډې ګټې سره وساتي. نه کوم دي چې دوی ګډې ګټې په ګډ نه ساتل کېږي، بیا انفرادي حرکت کوي. د معتصم خبره خو اول دا ده چې نه باید دغسې کار کړی وای چې په انفرادي شکل باندې دغلته راغی، دوبۍ ته لاړو، قطر ته ولاړو، وای د طالبانو استازیتوب یې کړی وای. اوس طالبان استازیتوب نه کوي، او طالبان هم دوی په خپل استازیتوب باندې نه مني. نه نو طبیعي خبره ده، کله چې ته د استخباراتو په دام کې راکېوتلې، کله به د یو استخباراتو په لومه کې او کله به د بل استخباراتو په لومه کې، هغوی به درته فرمایش درکوي ته به هغه کار کوي. موږ په معتصم هغه جان باندې خفه یو چې هغه خو ظاهري هم مسلمان سړی ده او زموږ ورور دی. ولې داسې وشول چې د استخباراتو په لومه کې په دغه حالت کې راګیر سي چې نه د طالب دپاره کار کولی سي، نه د پښتنو دپاره کار کولی سي، نه د افغانستان دپاره کار کولی سي، نه د مرکزي نظام دپاره کار کولی سي؟ نو طرحه او ډیزاین لري ګوډي ماډل. نو دغه یو طالب چارواکی چې د مالی وزیر هم پاتې شوی، تر ډېره بریده په هغه مهمه شورا پورې ماړه لره کومه چې د طالبانو ته منصوبه ده،
دی یعنی په خپل باندې ونه شو کولای چې دغه مسله سم سره سنبال کی یا په سم په خپل واکې ونیسي. بهرنی استخباراتو دی په واکې نیول او یا د غوی د غختنو سره عمل کو یا نه دا چې هغه نه غختل چې دلته د سولې مسله پیوړی شي پر مخ لاړ شي سولې رامنځته شي. سولې خو پاکستانیان هم درته سولې نه غواړي او امریکا هم درته سولې نه غواړي. طالب چارواکي سولې غواړي خو داسې سولې غواړي چې په ضعیف حالت کې سولې نه کوي. لکه نبی علیه السلام چې مکې ته ته نو تهاجمي څه د حدیبیې سوله یې چې لاسلیک کړه دی په داسې حالت کې چې ده د مکې د نیولو قصد کړی و. حضرت عثمان صاحب یې ولېږه هلته هغوی ته یې ویلي چې یا به تسلیمېږي او یا به د جګړې لپاره امادګي نیسي. طالب وایي شرعا موږ په ضعیف حالت کې سوله نه کوو. دوی د پیشنهاد وایي طالب چې کله وایي موږ هغه مرحلې ته ورسېږو چې موږ تهاجمي حالت ولرو موږ یې سوله کوو دوی زموږ شرایط ومني. طالب شرایط دا د امریکا ووزه په مخه دې خاص موږ افغانان خپرې کړو مدن بېرته تاسو ته راګرځو. واقعیان صاحب څه فکر کوئ دغه څومره موده چې متسم غاجان کومې هسې د سولې په اړه شروع کړې وې تر کومه بریده هغه نور طالب مشران یا په خپله ملا محمد عمر له دوی سره همغږی وو یا همراز وو یې غوښتل چې دغه هسې بیا د ده په مشرۍ باندې په مخ لاړ شي او په اوس مهال کې د ده دغه ډول ندرکه کېدل چې په دوبۍ کې ندرکه شوی د افغانستان حکومت هم منلې ده وایي چې پرله پسې توګه مړی کې کړي درکې نه ده لګېدلی. دغه کوم هغه د پردې تر شا لوبه ده چې دغسې طالب مشران چې د سولې هڅې کوي دا سپېڅلې هڅې دي دا موږ منو د افغانستان ولس غواړي دغسې چې سوله رامنځته شي. څنګه ارزوئ چې څومره یې د هڅې منلې وې طالبانو له خوا نه د ده استازیتوب وو او که نه دی په خپل سر روان و؟ مخکې فیروز خیل صاحب وویل چې دی د نورو بهرنیو په دام کې راګیر و د هغوی استخباراتي کړۍ په دام کې راګیر و. بسم الله الرحمن الرحيم. د پروفیسر صاحب تقریبا نغونډو خبرو سره موافق یم. د ډېر حقیقتونو ته اشاره وکړه. څه چې د وی هماغه حقیقتونه واقعیتونه دي. پښتون به تنګ ده چې کوږ بار تر منځه نه رسېږي. متسم صاحب سره دې چې د طالبانو په صف کې د محترم سړی و د ځانګړي مقام خاوند و د طالبانو د امارت مقام ته ډېر مخکې سړی و. هغه د لومبه د خاص دفتر رئیس و او بیروستر پسې مهم وزیر و او دی تر ډېرو وزیرانو تر ډېرو چارواکو د امارت مقام ته نږدې سړی و معتمدترین سړی و. خو ځینې وخت د انسان نه اشتباهات کېږي او ځینې وخت به اشتباه داسې وي چې بیا جبران ډېر سخت وي خصوصا سیاسي اشتباهګانې. دا خو مشهوره خبره ده چې یو د باروتو سره اشتباه وروستۍ اشتباه وي یو د برېښنا سره خطرې حده پر بیا جبران کېږي یو سیاسي اشتباه چې بیا نه جبران کېږي هغه مهم اشتباهات که داسې لنډ ډول اشتباه وروستۍ اشتباه وي. ګورې دی د طالبانو په صف کې ډېر مهم سړی وړاندې ورته اشاره وکړه. د سکون وروسته هم د ډېر وخت پورې د اقتصادي کمیسیون مشر و. د اقتصادي کمیسیون یعنې د پیسو د غونډو پیسو اختیار ده سره و. د غونډو تحریک د پیسې ورکوم د طالبانو په نوم باندې غټه غټه چندې په عربي هیوادونو کې ده کوئ ساتې تیرو پکې او بیا وروسته د سیاسي کمیسیون مشر د سیاسي کمیسیون ډېر مهم کمیسیون دی تقریبا د طالبانو د بهرني چارو وزیر و. خو د استخباراتي لوبې ښکار شو او دا لوبې ورته د افغانستان حکومت او د پاکستان حکومت جوړه کړه. د افغانستان حکومت ولې جوړه کړه؟ ګورې دا خو اوږد پس منظر لري. لنډه اشاره که ورته وکړي چې لیدونکي په دې پوه شي ځکه مهمه مسله لومبي وار باندې د جمهوریت امید کردی د ورور احمد یونی کردی سره چې اوس په کندهار کې وژم شو د هغه سره د اړیکې پیدا کېږي بیا د کندهار ته راځي بیا د کندهار نه د دوی د رشدر سره ډېرېږي بیا د په دې د دې نه پرته چې د طالبانو مشرتبه په جریان کې چې د هغې اجازه وي افغانستان ته سفرونه کوي بیا د یو بله طرحه د محمد عمر مجاهد د ترور لپاره جوړېږي. هغه ترور طرحه بیا په ژوب کې یا په وزیرستان کې ترسره کېږي دا طرحه چې جوړېږي دی ورسره همغږی ده همراز ده غواړي دی چې دغه طرحه تطبیق شي اوس د ده په خوښه اوس د ده د خوښه نه خو زه خبر نه یم. خو ډیزاین طرحه دغسې ډیزاین شوی ده چې د ده ښکېلتیا په کې ښیي. زه څومره چې متاسب پېژنم د متاسب سره ناست یم او ما ورسره خبرې کړې دي یعنې سره نږدې پاتې شوي ډېر نږدې نقطه نږدې پاتې شوي سره زما د ده د
استعداد چې په وخت کې برداشت نه وجري بده مرکرونه کې فرهنګ باندې دغه طرح چې ډیزاین شو په وجود کې په مدمر مجد باندې دزې وشوي او بیا دغه نه ژوندې وزي بیا وروسته په کراچۍ کې په هغه جامه متسم باندې ډزې کېږي بیا دې زخمي کېږي او بیا داسې خبرې هم دي چې تره دې چې ځینې کسان وایي چې د ده باندې د کراچۍ برید د ده د شخصي طرفګنۍ خبره وه د شخصي حکومت خبره وه خو بیا د کراچۍ نه کې برید وروسته د افغانستان ته راځي په افغانستان کې تداوي غندې دي وکېږي بیا ترکیې ته ځي بیا ترکیه کې د دفتر جوړېږي بیا د ده اړیکې د افغانستان د ارګ سره ډېرېږي تګ رتګ سره ډېرېږي ستونزه په څه کې وله چې دی دې ته اړ شو چې دی بیا په دغه ډول یوه دسیسه کې ښکېل شي او دی د ملا محمود عمر د ترور لپاره یعنې په دغه پلان او پروګرام باندې کار وکړي یا دغه پلان جوړونکو ډلو سره دی هم همغږي وي دغه اړیکې ولې داسې خرابې شوې چې د خپل مشرتابه یا د خپل مشر د وژلو لپاره یو څوک پلان جوړ کړي خیر ما خو وړاندې دا خبره وکړه چې زما ذهن دا خبره ته ډېر هده پرنه مني چې هغه جان متسم دی د مل محمود عمر په ترور کې لاس ومري یعنې تاسې ما اورېدلی دي خو دغسې خبرې ځینې خبرې دغسې زمزمه کېږي خبر دا چې ګورې اقتدار ډېر بد شی ده د اقتدار دپاره ته نه د خبر نه چې د احمدشاه بابا زمانې د ورور نه د خپل ورور نه سترګې وویستې خپل به زوی پلار وژني پلار زوی وژني یعنې دا طبیعي خبره ده د اقتدار شوق د چوکۍ شوق د اسد شوق د پاچاهۍ شوق ځینې وخت د هوښیار سړي نه ړوند جوړوي د ده لیکنې خو تر کومه بریده چې ما مطالعه کولې د ده لیکنو داسې ښکارېده چې یوه هیله یې دا وه چې په افغانستان کې سوله باید رامنځته شي څنګه بیا کېدلی شي چې دی یوازې خپله د قدرت رسېدو ته بیا په دغسې حالاتو کې چې دغه نظام ته دوی یو لاسپوسه یا غلام نظام وایي په دغسې نظام کې بیا ده ته دغسې یو لوی قدرت په واک ورشي یا دی دغسې واک ته ورسېږي دغسې هیله بیا کېدله چې دی دې په خپل یعنې لوړ پوړی حکومتي چارواکی شي د افغانستان په حکومت کې هو سوغه د هر افغان اردو ده د سوغه د پر کې سوجو ګم پورته کوي د ستاین وړ ګم ده چې هغه جان متسم په دې اړه باندې هر هڅه کړې وي د سوغه په خاطر د تامین د امنیت د تامین په خاطر باندې دا کار هر څوک د ستاین وړ ده که هغه جان متسم دا کار وکړي یا کړی وي د ستاین وړ ده خو خبره ده چې د هغه جان متسم چې کوم دریز او د کوم موقف او د کوم مقام نه خبرې ته هغه مقام د سمینه پورته وو د طالبان په نمندګۍ باندې د خبرو ادعا کوله طالبان څومره د استادیتوب منه دا خبر کوله چې په طالبان کې د نرم درید او سخت درید خبره لومبه د په سره پورته شو د غربي میډیا د نرم درید د طالب نوم ورک او د هغه څوک چې په طالبان باندې غږ وکړ یو حزب جوړ کی یو یعنی د څومره چې د اورم د وخته چې د طالبان په صف کې انجاب رامنځته کړي د مشرتابه دا وکړي یو څوک سره تشو درګي په دوبه کې د دوی وروسته غونډه چې د افغانستان د سولې د شورا په د دوی په مصارف باندې جوړه شو او د افغانستان د افغانان د وچو چارواکو د پاکستان د نور دم او بدرین وروسته د دوبه غونډه د دوبه د مذاکرات په نوم چې کوم سیمینار دا د طالبان په خوخه باندې نه وو او د ځان د طالبان د درس مرسته کوي وو چې ورکیدل څنګه ارزوي دا په خپل طالبان په کلاس ولري یو کنور استخباره نه کړی دغه خبره به تم کیږي د چې د دوبه غونډه جوړه کړه دوبه سیمینار ختم شو افغانستان حکومت د خپل یو غټ دفتر د مرکه ورته او هغه د متفهم تقریبا نسبت نور متر شو خدا کار د طالبان په مزاج برابر نه وو دغه د خوخه کار نه وو هغه دشتي ردم کړه فوري رد کړه همیشه هغه د خبره کړه دا چې هغه جام متسم زمونږ نمندګي نه کوي د په خو د مونږ د طالبان د صف سره خو وسه د صف پریخه ده او کوم سر ته تماس نیسي د مونږ د نمندګي په قطر کې نه دي مونږ د سیاسي دفتر ده اته ګوره مګه سره تماس کشي وروسته د دې سیمینار ختمي د جوړ د کارت پرختیا ورکی ورته عبدالرقیب مونږ عبدالرقیب ته خاره پکې پیښور ته دی او هغه د کې جنوب جذب شروع کی چې هغه په پیښور کې ورجن کی هغه د دې ځای لم لګره او هغه د دې صف مرګره و د دوبه د سیمینار د ګډونوالو بیا سره دې چې دا خبره هم و چې موږ سره درقیب تخاری د دې سره د مرګرته د پخیمانه شو او وخت چې بیرته امارت مقام ته ابن محمد عمر مجاهد ته بیعت وکړي خو
د بین د طرفنیدو درې څومره دروسته وژن کیږي امدا زما په ما برداشت ده چې د بونو سره درقیب تخری و جنه د اجا متفهم ترتم کده د دوړ یو کړي د یو خبره د یو اجنډا چا لخوانه به د طالبانو لخوانه به چې تاسو وی چې دا هم د غوی په مزاج برابر نه وو هغه سره امغه امغه نه وو او نه غوښتل چې مثلا د دغه خبرې په مخ بوزي او کنا د نور استخبارات لخوانه بلي طالبان خو ظاهرن د بونو سره درقیب تخری و جنه و غندنه هته د غفته هي واقعسته دغه په مرګ کې په ویر کې ځان شریک وګڼي او د غجان متصم تم د غجان متصم په اړه د طالبانو مشرته به هیڅ وخت خو د پردې ته چې څه کیږي دا جدا خبر ده زما هر کله دا فکر کوي چې د طالبانو د سفت په میکانیزم باندې دا خبرې دي طالبانو په افغانستان کې پنځه کلن حکومت وکړ او د یو زر درې سوه یو اویا نره په دې خو دا سفت جوړ شوی چې اوس درې نوي ده څنګه نو وشو چې د طالبانو سفت داسې سفت چې اکثر کارمندان د مسجد زده کړې وي اکاډمي زده کړې په کې یا بیخي کمی وي یا وینه یا ډېر کمی وي اوس کسان شته دي په سفت چې د دکترا تر کچې پورې دي خو په خدا کسان بګنه په هغه د مساجد او د مدارس او شاګردانو دغه سفت چې اکثر کارمندان یا اکثر وزیران مشران غړي د مساجد طالبان او بیا څنګه کنه د سپات شت د بک من شعب راشي نو څو بغاوت کوي نو څو د محمد عمر پر دبن راز پورته کی نه پکې څو یو د دوم تحریک جوړ دو خبره وکړي دا بشي یو نادر خبره ده مګوري په نړۍ کې به داسې سیاسي خوځښت ډېر کم پاتې شي چې دوی به مړو ژورو سره مخ شي د وزارت ته رسېده د وزارت د پرېوته مقام ته رسېده د طالبانو مشر په یو فرمان باندې څو وزیره نه خوا کوم خو هغې یو منسي سلمان هم دښوده وزیر به راوسته مدیر به ته مدیر به بوت وزیر به ته دا ما په خپلو سترګو باندې لیدلی دي هېڅ دغه پکې پیدا نه شو ډېر مهم قمندانان یې په کور کې نه ډېر واړه کسان چې قمندانان کړه خو نه چا د شاب خبره وکړه نه چا د تمرد خبره وکړه نه چا سرغړونه وکړه اوس د طالبانو په صف کې څوک په پورتګي کې د شاب غږ کې پورته کوي یا د شاب کوشش کوي طالبان په هیڅ ترتیب دغه باندې نشي کور مدان بیرته تاسو سره ګرځو خوشاله اوسئ فیروز خان صاحب څومره د حقیر صاحب خبرې تاسو واوري دي څومره ورسره موافق یاستي په ساسي نظر په پیښتو کومه تفسیره کې پیولري دغه مسایل چې څومره مطرح شول دا څومره یعنی د دې ولدې چې د طالبانو ترمنځ د ستونزې را پیدا شولې بیا په خپل باندې او په بل دی باوري او دغه چې یو کړنې چې طالبان ځان داسې بولي چې مونږ د افغانستان د ملي ګټو لپاره کار کوو مونږ بهرني په افغانستان کې زغملې نشو افغانستان د اشغال په حالت کې بولي اکر سبوی چې د دوی ترمنځ د ستونزې وي مشکلات او د لاغوی نه بیل شوی وو په دوبی کې چې کومې خبرې روانې کړې وي دا د طالبانو په ستجیتوب خبرې نه وي د ملګرو په خپل سر روانې کړې وي دا په طالبانو باندې خپل څومره اغیز کولی شي او بالکل اخیر صاحب واقعتا ویل هغه خو ژوره مطالعه لري او د خلکو سره نږدې پاتې شوی سړی هم دی او عالم دی سیاسي تحلیلګر دی د دې خبرې زه نه ردوم د خبرې په واقعیت باندې بنا خبرې دي ما مور خپل اشاره وکړه چې متسم هغه جان دی مل عمر جنسی ډکول هغه د امارت ته د سیاسي هغه نه بیل شوی دا د طالبانو په خلاف باندې یو عمل ده دغه نه یو بغاوت کړی دی قسم ته بغاوت کړی دی او تلای دلته د استخبارات په لومه کې راګیر شوی دی او ته اوس په دغه لومه کې راګیرو چې بل اخر هغه ده اختطافک یو کوټه کې واچو اوس په دې سره خپل خبرې کې خپل قصې ګزر کې استخبارات خو طبي خبره ده چې نړیوال استخبارات دلته د بل یو بل سره لاس ګریوان دي اوس یو لنډه ملرول ده مې روس کبیر ته باستر ګرځو تاسو که مشخص کړئ د کوم هیوادونو استخبارات دي چې دوی په ګډه کار کوي او نه غواړي چې د سولې خبرې اترې چې عملاً دلته د افغانستان خلکو ته ښکاره کوي چې مونږ هم سولې غواړو د دې لپاره لګښت هم ورکړي د افغانستان حکومت ته او بیا د پردې تر شا دوی طالب مشران چې سولې ته زړه ښه کوي سولې غواړي سولې هڅې کوي یا زندانی کېږي او یا داسې وژل کېږي ګوره که سولې راځي په افغانستان کې به یو سوچه اسلامي نظام راځي ځکه د افغانستان د خلکو مقدر اسلام ده د اسلام نه په کوم څه ناراضي کېږي یوازې طالب نه طالب خونوم ده طالب نه ده بلکې دا ملت ده دغه ملت ته چې دغه جګړه کوي ځینې خلک وایي دغه ملت د دې نظام تر شا ده نه زه هم دا ملت هغه څوک ده چې دلته ازادي غواړي استقلال غواړي سوچه اسلامي نظام غواړي که دلته سوله راځي نو سوچه اسلامي نظام به راځي دا ټول خلک به په یو سنده کې رایه چي لکه پرون چې
یو ناساپا په دغه ټاکنو کې خلک راووتل او طالب ته یې وویل چې طالب جانه خپل رادیو هم استعمال کړه، دا ټوپک دې بیا سبا ته پسې کاروه که کاروې، خو نن دې دا ووټ استعمال کړه، خپل ووټ نه کاروې نو د دې ملت په وړاندې باندې خنډ مه اچوه، پرېږده ملت یو مستقبل خپل وټاکي، یو برخلیک خپل وټاکي، او دا ملت ستاسو ملت دی، دا ملت خو څوک د چانه بېلولی نشي. په لحاظ ده که دلته سوله راځي، دلته د امریکې ګټې هم له منځه ځي، دلته د عیسایي ګټې هم له منځه ځي، ځکه دلته به افغانان راټول شوي دي، یو مرکزي مقتدر نظام تر شا به ولاړ وي، که فرض مثال افغانان سره جوړ شي نو څه فرق کوي که ملا محمد عمر مجاهد دی، یو روحاني مشر یو، تر چتر لاندې دی ریاست جمهور دی فارم ټاکنې کېږي او پارلماني ټاکنې دي هم کېږي، خلک د خپل مشران انتخابي ټاکي. متحده ایالاتو پاکستان ولې نشي زغملی دغه ډول خلک یا دغه ډول مشران چې د سولې هلې ځلې کوي؟ دوی ته ډېره اشاره کېږي، کوم رسنیو چې تبصره کړې وه چې دوی وژلي دي یا دوی په قصدن زنداني کړي دي او نه غواړي چې دغه هسې ګړندی شي، د څه لپاره هدف څه ده؟ یوازې دوبۍ او پاکستان نه بلکې دا ټوله نړۍ چې د دې زبر ځواکونو سره یرغمل ده، دا ټول هېوادونه د دې نظامونه زبر ځواکونه ورته جوړ کړي، چاته امریکي نظام جوړ کړی، چاته روسیې جوړ کړی، چاته فرانسې جوړ کړی، چاته انګلستان جوړ کړی ده. پاکستان به د امریکې او د انګلستان تر اثر او سیوري لاندې ژوند کوي، د هغوی ګټې ساتي او خپلې ګټې ساتي او افغانستان د خپلو ګټو نه قربانوي. مثلا امریکا یو نړیوال تاریخي جفا او ظلم ناروا دښمني د افغانستان سره وکړله چې د خپلو ګټو د ساتنې دپاره، د خپل امنیت او د خپلې سیکورټي دپاره، زموږ امنیت هم د منځ نه ویوړ، زموږ سیکورټي هم د موږ نه ویوړه، زموږ استقلال او هر څه د پښو نه لاندې کړل. دوبۍ خو د دوبۍ هېواد خو یو داسې هېواد نه چې هغه مستقل هېواد دي، امریکایانو په لاس جوړ شوي نظامونه دي، د هغې هلته قواوې دي، هر چېرې چې امریکا موجوده وي هغه نظامونه به دوی د خوښې سره چلېږي نه. نو په لحاظ هلته به هغه کار کوي چې د امریکې ګټې ساتلی شي، هغه یې مستقیمن کوي او که یې په دغو هېوادونو باندې کوي، یا یې په پاکستان کې، یا یې په دوبۍ باندې کوي، یا یې په بل هېواد باندې کوي. ځینې ګټې دوی مستقیمن ترلاسه کوي، مستقیمن یې کوي، ځینې هغه داسې وي چې نامرئي او پټې کوي د دغه هېوادونو په واسطه باندې پورې تېرسل سوي. یو مسله چې بله ډېره مهمه ده، هغه دا ده چې طالب مشران تر ډېره بریده چې اقیار صاحب اشاره وکړله چې د دوی تر منځ ستونزې راپیدا شوي دي، او دغه ستونزې د دې لامل شولې چې دوی په پرله پسې توګه یا زنداني شي یا ووژل شي، یا اوس متسم اغا جان ورک ده، نادرکه ده، او د افغانستان حکومت منلې ده. دغه په خپله باندې یعنی د دوی په منځ کې دغه بېلوالی څنګه رامنځته شوی ده، او په خپله دغه بېلوالی په دوی باندې کوم تاثیرات لري، کوم اغېز لري، او دوی چې کوم اهداف لري، کومې موخې لري، څومره کولی شي چې هغو اهدافو ته بیا ورسېږي په دغسې بېلوالي کې؟ ګوره، په بېلوالي کې خو دوی رسېدلی نه شي. زه غواړم یو دقه تبصره وکړم، لږ شاته ولاړ شم. هغه دا ده چې کله چې شرقي او غربي بلاکونه چې د ناټو او ورسا په نام باندې سرېدل، چې هغه په راس کې امریکا وه او د دغه ورسا په راس کې مسکو، دوی سړه جګړه لرله، او د دې سړې جګړې ډګر افغانستان سو بالاخره نه، روسانو په افغانستان باندې یرغل وکړ، په مقابل کې دلته د کمونیزم په مقابل کې ملت قیام وکړ، جهاد یې وکړ، او روسانو ته یې ماتې ورکړه. داسې حالات راغی چې روسانو ته یې ماتې ورکړه، د امریکې ملاتړ د دې خلکو سره و، امریکې خپلې ګټې دوی کې لیدلې، او افغانانو خپلې ګټې بیا په هغوی کې لیدلې نه. کله چې د روسان د افغانستان ووتل او خپل منځي جګړه لا نه پیل شوې، امریکا او روس په ګډه باندې یو اطلاب جوړ کړ چې د اسلام پالو مخه ونیسي، او دغه خطر یې محسوسو چې که چېرته مجاهدین په کابل کې د ټوپک سره واک ترلاسه کړي، بیا به دلته د اسلامي نړۍ د برخلیک موضوع مطرح شي، افغانستان به مستقل وساتي، آسیایي میانه کې چې هغه محکوم ملتونه دي او د افغانستان د جهاد له برکته یا ازادي بیا واخیستله، دوی به مستقل شي، او خپل مشران به په طبیعي شکل د دوی ملتونه ټاکي، همدغه شان د اسلامي نړۍ به هم خپل برخلیک، خپل خطوصیر به پیدا کړي، افغانستان به د دوی په اصطلاح د اسلامي نړۍ امامت به وکړي، د افغان جهاد به د اسلامي نړۍ امامت وکړي، او دغه اسلامي نړۍ به د زبر ځواکونو د شر نه خلاص شي، او اسلامي عزتونه به هلته راپاڅي، او په طبیعي شکل به هلته ټاکنې به وشي، یا هر طرز تفکر چې د ملت جوړاو د خپل مشرتابو امامت لپاره هغه به وشي. هغه چې کله دغه نږدې وو چې په کابل کې دا کار وشي، خپل منځي جګړې د مرحلې ته ورسېدلې چې نږدې وو یوه ډله په بله ډله باندې غالبه شي او کابل ته سقوط ورکړي نه، چې طالب را پیدا شو. طالب په طبیعي شکل باندې نه ده پیدا شوی، البته په ملک کې ناخوالې وي، مشکلات ول، باید یو څوک را پیدا شوی وي، لکه اوس د دغه اشغال په مقابل کې چې موږ وایو وسلوال دي ویدي چې افغانستان بېله وسلې نه ساتلی کېږي. په طبیعي شکل ماته څوک حق نه راکوي چې زه دلته د خپل اقتدار خبره وکړم، د خپلې ازادۍ خبره وکړم. دا چې زه غواړم دا به زه په زور باندې اخلم، چې زور مې نه و ټوپک چا رانوړی، دوی کار زه نسم کولی. طالب چې را پیدا شو، ای کاش هغه وخت کې طالب د هغه چا په خوا کې درېدلی وای،
چې هغه په واقعیت باندې ولاړو او طالبانو کوم ستونزې وي هغه وخت یعنی طالب هغه وخت ګوره په اسلام کې دوه قصه چې په جګړه سي خو درې متراضي دوی ته وایي جګړه مه کوئ بیا چې دواړه خبر نه مني بیا په هغو کې هغه سړی ګوري چې هغه په حقه باندې ای کاش دوی په حق طرف سره درېدلي وای هغه څوک چې اوس هم د دوی په څنګ کې ولاړ دي هغه کسان چې اوس هم د دوی په څنګ کې ولاړ دي د نظام په جګړه کې د هغې سره یو جی سي وای نو په څو ورځو کې به د افغانستان سره نشته معلوم څه وایي افغانستان خلکو کورو مدار بېرته راګرځي درته حق هر څه فکر کوي په اوسنیو حالاتو کې تر ډېره بریده چې کومې تفسیرې کېږي مخکې اشاره وشوله چې که طالبان دي که د افغانستان حکومت ته تر ډېره بریده دوی د بهرني استخباراتو په وړاندې نشي ودرېدلی او د دوی پلانونو د دوی پروګرامونه دائما هغوی ګډوډوي او نه غواړي چې دلته په افغانستان کې سوله وي یعنې بهرني استخبارات په ځانګړې توګه متحده ایالات پاکستان انګلستان دوی د افغانستان په جګړه کې خپلې ګټې ویني په دغه ډول حالاتو کې د کوم هیواد هغه ډېر ښکارا او ډېر زورورې مداخلې دي چې دغه افغانان سره نه پرېږدي چې دوی په یو ټغر راټول شي دوی سره کښېني او دلته او په خپله باندې یعنې ستاسې له نظره د دوی هغه ځانګړی هدف څه شی ده که هغه روښانه شي یو خبرې چې غواړم تصحیح کړم تا دوه ورته څه ویم چې ما ته د نسبت وکړه چې دی به چې طالبانو کې ستونزې وي یا ستونزې شته ما ته خبره نه ده کړې چې د طالبانو په منځ کې ستونزې وي یا شته د طالبانو په منځ کې د ستونزو د جوړېدو هڅه وشوه او هغه جان متصم د دغې هڅه قرباني شو خو نه بعد د برغه نتیجه موږ وکوته د هغه جان متصم پرته د طالبانو یعنې طبیعي خبره ده کوم مشکل چې رامنځته شوی او دی له هغوی نه بېل شوی و کله چې بېل شوی او بیا تاسې د دستي خبره هم وکړه چې د ملا محمد عمر په اړه دا که چېرته ستونزه موجوده نه وي څوک له ملګرو نه بېلېږي نه خو هر څه نسبي دي که نه د یو شخص د دومره پراخ حرکت نه یو څو جدا کېده د هغه سخته د ستونزو نسبت زما په اند ډېر به دغه نه وي مواجه نه وي خبر دا ده چې دغه د هغه جا متفهم مفقود کېدم دا د عبدالرقیب تخاري وژنه دا په حقیقت کې په کردی باندې گزار ده دا د واسطه په حکیمیت گزار ده دا د سونو په شورا باندې گزار ده چې دوی خام ګمونه پورته کوي دوی قوي ګمونه نه پورته کوي دا گزار ده چې له خوانه ده ګور دا تا ته یې دوی د دوه میاشتو وړاندې شوخه بت د متصونه په مسعود په نوم یو د پاکستاني طالبانو یو ویان یا مشر د افغانستان د حکومت د استخبارات په دعوت باندې افغانستان ته راځي په خوست کې تم کېږي بیا بیا موګر ته راځي بیا د موګر چې کابل ته روانېږي امریکا دې ته ترس پورې تېر ده ترس پورې هغه هم مړی ژوندی ورک ویل کېږي چې هغه هم د سولې د خبرو اترو لپاره روان و د پاکستاني استخباراتو انګلستان استخباراتو په پټه د امریکې د استخباراتو نه دا کار کړی و یعنی دا خبره یقیني ده افغان حکومت تایید کړی چې دا دوی راغوښتی وو د خبرو لپاره راغوښتی وو خو دوی دا کار خام و دوی چې زه نه وایم چې څنګه بهت کړي وایي خبره مو دېږي خو هغه دی په امریکایانو ترې ونیو ترس پر ورک ده دې نه مخکې د هغه جا متصم دا مفقود کېده یا دغسې څو کسه نور چې هغوی د ستونو خبره کړې ده دوی به مای برادر ډېر عنوانوي چې هغوی هغه هم د ستونو قرباني شو زه خو په دې ډاډه یم چې مای برادر موضوع جدا د هغه د افغانستان د حکومت سره نه په رابطه کې و نه به شي د افغانستان د حکومت د یو هڅه ده چې غواړي د ګرده ته رامنځته کړي یا په طالبانو کې بدګماني رامنځته کړي یا په هغوی کې چاپ رامنځته کړي یا په یو بدګماني کې ځکه داسې تاثر ورکوي چې ګویا مونږ برادر دوی سره په خبرو کې وو بیا پاکستان ونیو یا د مونږ بدنه وژنه چې دوی فکر کوي چې هغه د افغانستان د حکومت سره په رابطه کې پاکستان کې ووژنو شو زه ځم که وړومبی خو ته بدون خبر باور نه دی پکار که باور پرې وکړي دا د افغانستان د حکومت څومره خام سیاست ده چې هر څه دوی سره په رابطه کې شي دا رابطه پټه ساتنه نه شي دا رابطه پخوی نه شي دا رابطه پیغونه نه شي او د حکومت دننه یعنې داسې کړۍ شته دي چې دغه روابط چې کله ټینګېږي دوی ښکاره کوي او دوی د نورو استخباراتو سره شریکوي نو د حکومت په دننه په د واسطه په حکومت خو داسې کسان ډېر دي چې هغوی د پاکستان سره اړیکې شته د هغوی د نورو استخباراتي کړیو سره اړیکې شته دوی کو شک نه شته ده خو چې هر څنګه وي موږ په نتیجه باندې خبر نتیجه دا کېږي د پروسه ناکامه شي نتیجه دا کېږي دا اوس د افغانستان حکومت پر غټه د شرم خبره ده چې دوی په دوبۍ کې سیمینار جوړوي دوی مصارف ورکوي ورته کسه درته راغواړي هغه د هغه سړی ساتنه نه شي او سړی نه پوهېږي چې هغه جامه تسې نه مړي که به ژوندی وي خبره دا ده چې ګام چې پورته کېږي باید ژور پورته شي
باید دا هسه په کې نه وي چې مقابل اړخ کمزوره که مقابل اړخ انشعاب رامنځته که ښه دا و چې که د افغانستان حکومت خبره کوي په قطر کې د طالبانو نمایندګي وه هغه ته دې مراجعه وکړي نه به هغه جامع تسم مفقود الاثر و نه به عبدالرقیب تخاري وژل کېده نه به دغسې زما برادر په زندان کې بچاره د اروایي ستونزې سره کله چې د یو مسله چې نننۍ چاپي رسنۍ راخیستې وله او هغه د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي د هولبروک د مرستیال خبره کوي ولی نصر چې کوم کتاب لیکلی ده هغه وایي چې په خپله پاکستان نه غواړي چې په دغه سیمه کې یا د ډیورند د کرښې اخوا پښتانه او دې خوا پښتانه دوی سره متحد شي متفق شي او یا دا ده چې څنګه چې په 1901 کې بنګله دېش رامنځته شو دوی وایي چې دغسې یو څه په خپله اشاره کړې ده چې د پاکستان هیله دا ده چې د پښتون دېش په نامه باندې داسې یو څه رامنځته نه شي دغه مسله څنګه ارزوي چې دوی دې په دغسې یو هلې ځلې کوي چې په هیڅ صورت باندې یعنی دغه پښتانه مشران یا دغه خلک چې مثلا که معتصم آغا جان ده که نور دي چې دا وژل کېږي یا زندن کېږي او پاکستان دې د همدغې یو هدف لپاره دا کار وکړي که چېرې د ریچارډ هابروک ماوین دا خبره وکړي که ونه کړي دا واقعیت ده چې پاکستان همدغسې قصد لري خو دا چې هابروک هم تاییدوي یا د هابروک ماوین تاییدوي د امریکا حکومت تاییدوي دا هغه د مونږ په ادعا باندې نور هم د تایید مهر ده پاکستان د جوړښت دوره ده نه د پښتون د یو کدو سره وران ده نه یې غواړي د پښتون په ټټر باندې دا کرخه جوړه کړې خیر پاکستان خو سره رامنځته شو هندوستان جوړه کړې ده چې اوس وارث پاکستان ده برطانیې انګریزان جوړه کړې ده هندوستان نه د برصغیر دا لویه وچه یا جنوبي اسیا دې کې دغه د ویش نقشه انګریزانو جوړه کړې ده او دا ډېر انګریزانو په ګټه کار کړی ده ته فکر وکړه که چېرې هند ویشل شوی نه وای په د نور نیپال او سریلانکا او بوتان خو پرېږده همدغه پاکستان بنګلادېش او هندوستان چې یو هېواد وایي دا به د نړۍ دپاره څومره خطر و دا به د یو څومره قوت و هند اوس د نړۍ یو ستر قوت ده او بیا چې پاکستان ورسره وای بنګلادېش ورسره وای هغه نورو مدټه چې په سریلانکا بوتان او د نیپال دا خو پرېږده دا انګریزان دا کار کړی دی او پښتون یې په همدې برخه کې جدا کړی ده دا خو د یو رول حقیقت ده چې بیا دلته په خپله تاسې قیر صاحب متحده ایالات چې افغانستان ته راغلي د خپلو ملګرو او متحدینو سره او دوی دلته عملا خلکو ته داسې ښکاره کوي چې مونږ د افغانستان د حکومت په ملاتړ یا د سولې لپاره راغلي یا دلته د اقتصادي پرمختګ او نور او دلته عملا د پاکستان دغه نیمګړتیاوې یا دا تېروتنې دا ویني چې د دغه حکومت په خلاف د دغو خلکو په خلاف دوی دسیې جوړوي په پاکستان باندې ولې فشار نه راوړي چې دوی د دغه سې لاسوهنو نه د دغسې مداخلو نه لاس واخلي دا په خپله دوی ګرمه ملامت نه دي امریکا لوری اوس هر څوک په دې پوه شوي دي یو مبصر او یو اوس توان خو پرېږده یو بې سواد او حتی هغه څوک چې په غرونو کې اوسېږي هم په دې پوهېږي چې امریکایان په افغانستان کې دوه مخي سیاست کوي امریکایان د افغانستان په وړاندې باندې صادقه نه دي ټګي کړې برګي کړې ده د افغانستان بیرغونه نه غواړي د افغانانو وحدت نه غواړي د افغانانو ارتقا نه غواړي د افغانانو هوسایي نه غواړي تا نه به ویر وي چې پاکستان کومه چې د ډیورنډ خبره راګرمه شوه په ډېر وقاحت او بې شرمۍ سره ویې چې مونږ ډیورنډ د افغانستان د پاکستان تر منځ د سرحد په توګه منو په داسې حال کې چې دا سرحد نه ده یو پښتون یې نه مني نړیوال قوانین یې نه مني دا یوه کرخه ده فکر نه کوي چې په اوسنۍ حالاتو کې تهار چا ډېر متحده ایالات د افغانستان د ملي ګټو خلاف د افغانستان د ولس ګټو خلاف یعنی ډېر زیانمن تمام شوي دي دوی راتګ دغسې ستونزې مونږ د ګاونډۍ سره پخوا کوي دغسې بربندې مداخلې نه وي د طالبانو په وخت کې په تورخم کې زما یادېږي په تورخم کې یوه نقطه ده چې د افغانستان او پاکستان تر منځ زور او پنټ یا ګډه نقطه ورته وایي شریکه نقطه یا نږدې صفر نقطه دغه صفر نقطې نه د په هغه د پاکستان پوستې وي او دې غاړه د افغانستان دوه سوه مترۍ کې د سرحدي قوانینو د مخه نه پاکستان حق نه لرو چې پوسته دې ځای نه راوړاندې کړي د شریکه نقطې ته خو دوی د پوسته شریکه نقطې ته راوړاندې کړه د طالبانو په وخت کې ورپسې سرحدي نوه وخوځېده زما یادېږي په دوه ساعتو کې تختار وکړه چې دا پوسته د بیر پخواني ځای ته ویسه که نه جنګ شروع شو
ته باور وکړه چې د افغانستان خبره تر نن ورځې نه وه، د شریک ګډې نقطې ته یا مشترک نقطې ته رانږدې شوي وو. په دوه ساعتو کې بېرته پوسته پورته کړه. نن د امریکایانو د نړۍ د 50 هېوادونو په حضور کې پاکستان د افغانستان خاورې ته 6 کیلومتره رانوتی دی. تر امریکا هڅه کوي، هغوی ملاتړ کوي په د پاکستان په حضور کې. په کونړ باندې 3000 توغندي راورېږي. د کوم وخت چې د افغانستان حکومت د پاکستانیانو نه مرسته غواړي، هغه ورته وایي چې د افغانستان د افغانستان د امریکایانو په پروتوکول کې دا نشته ده چې موږ د که څوک په افغانستان برید کړي، موږ د افغانستان دفاع وکړو. د افغانستان دفاع د موږ دنده نه ده. موږ دنده دا ده چې په افغانستان کې بې ګناه انسانان ووژنو، جنازې بمبار کړو، ودونه بمبار کړو. په ډېر وقاحت سره افغانانو ته جواب ورکړم. نو په دغه صورت کې به کوم د ویښ ضمیر خاون یو بدمیره انسان ووایي چې د امریکایانو شتون په افغانستان کې د افغانانو په ګټه کور مدان ډېره مننه خوشحاله اوسئ. فیروسي صاحب، یوه مسله بله چې د افغانستان او پاکستان لپاره د متحده ایالاتو ځانګړي استازي کړي، د هغه مرستیال البته کړي، هغه وایي چې په اسلام آباد هڅه کوي چې پښتانه د اسلام پالنې په نوم او یا دې ته ورته په مرکزي آسیا کې د تاجکانو سره په جګړه او په ستونزو په دې کې سره اخته کړي، تر څو پورې دوی ته دغسې فرصت په لاس ور نشي چې دوی په خپله باندې آزاد پښتونستان رامنځته شي، څنګه چې بنګلادیش له دوی نه بیل سه. یا دا دغه ډول دلته په افغانستان کې یو حاکم قوي او یا داسې نظام نه وي چې د دوی د مداخلو مخه ونیسي. د دې خبره دقیقه ده. دوی په ټول سره شریک دي، سره دي چې دوی وایي، مطبوعاتو ته وایي، میډیا ته وایي، ولې د پردې تر شا دوی د هغوی سره خپلې ګټې د سه متحده ایالاتو په ګډه د پاکستان سره ونه کړي. ګډه ګوري، اول خو دا ده چې د پښتنو په خلاف نړیواله توطیه باید زموږ ټول پښتانه وروڼه، زموږ مسلمانان وروڼه، که د کرکې په هغه غاړه کې دي که په دې غاړه دي، په دې باندې باید پوه شي چې نړیواله توطیه ده د پښتنو پر خلاف او د سیمې هېوادونه په دې کې هغه برجسته رول لري. نه یو څو مثالونه دا دي. کله چې په کابل کې د حزب اسلامي او د شمال ټلوالې ترمنځ جګړه وه، نو پاکستانیانو د مجاهدینو دغه وخت په اصطلاح اسلامي دولت د مشر سره دا ټول تنظیمونه پینه کړل. دوی په لاس جوړ شوي تنظیمونه دوی ورسره پینه کړل. یو حزب اسلامي په یو خوا کې پرېښود او په حزب اسلامي باندې په پاکستاني مقاماتو هغه سلاګانې مهمات چې په سرحد کې لرل هغه یې پرې بند کړل. د دوی کسان یې ونیول. د دې پاس دا بیلانس داسې جوړ شي چې د حکمتیار راوغورځوي، د حزب اسلامي راوغورځوي، طرف مقابل پرې بریالی شي. داسې څوک په کابل کې واکمن قوي شي چې د ډیورنډ کرښې خبر راسره په اسانۍ باندې هغه یاسې مني راسره او حکمتیار راسره نه مني، ملا عمر راسره نه مني. دا یو مثال چې پاکستانیان دې شاته ودرېدل. دوم یو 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 مثال ستا ته وایم چې د وخت د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر محین الدین حیدر د طالبانو په وخت کې په داسې حال کې چې متوکل صاحب د بندنیو چارو وزیر راغی، زه په کابل کې وم، دې ته یې وویل چې زه راغلی یم چې د افغانستان د جنګ پای ته ورسوو، یعنې تاسو ته اجازه درکړو چې تاسو په دې ټول افغانستان باندې ګزمه وکړئ، خو که غواړئ چې زموږ شرایط ومنئ نو هغه دا ده چې دغه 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 د افغانستان هغه هغې ورته را وسپړه وخته دا نقشه چې دغه ډیورنډ نور په رسمیت وپېژنو. جګړه د دې کرښې په سر باندې ده، متوجه خبرې ته؟ دوی خو د میډیانو دا خبره پټه ساتلې ده. متوکل ورته وویل چې دا زما د سوې نه پورته خبره ده. وایم محین الدین حیدر صاحب، دا زه نشم کولی دا یو ریفرنډم یا عام پوښتنه چې د کرښې په دواړه غاړه کې باید اوسي چې هیا د کرښې هغه غاړه پښتانه د افغانستان سره اوسېږي که د پاکستان سره اوسېږي که مستقل اوسېږي، دا زما د سوې نه پورته ده. هغه ویل امارت موجود ده، امارت دی راسي د جمهوري نه غټ مخام ده، د ریفرنډم نه مخکې غټ خبره ده. هغه ویل دا هېڅ ممکن نه ده. دا په داسې حال کې د دفتر نه راوتلی ده چې ما په هغه وخت کې ګزارش اخیستی و چې هغه د ډیپلوماتیک اصولو خلاف د متوکل د خپل دفتر نه مسجات نه و راغلی، دا یې رخصت کړی و. دی چې د دفتر نه راووت، د دې قصر نه راووت، لاړ میدان یاوي ته و کندهار ته ولاړ. کندهار ته چې ولاړ موږ تعقیب کړو. په کندهار کې څوک چې د ملا صاحب په دفتر کې کار کوي اوس هم ژوندی دی. هغه ویل چې کله د محین الدین حیدر راغی، ملا صاحب ته یې ویل چې زه خو د متوکل نه ډېر خفه راغلم د کابل نه. ما ورته وویل چې دا کرښه باید د کرښې مسله ده، معضله ده، دا باید یو طرفه شي چې د جګړه پای ومومي. ملا صاحب ورته ویلي وو چې که دا د کرښې نه هغه غاړه زموږ وي، زموږ مربوط وي، موږ در باندې نه خرڅوو. چا ورته ویلي وو؟ ملا محمد عمر مجاهد. ورته ویلي وو چې که دا د ډیورنډ کرښې هغه غاړه چې تاسو پکې اوس هلته خلک اوسېږي، شناختي کارډونه مو هم ورته ورکړي، مکتبونه مو هم جوړ کړي دي، او ستاسو هلته واکمني ده په دې خلکو باندې. که دا خاوره د افغانستان خاوره وي، موږ در باندې نه خرڅوو، خبرې پرې نه کوو. او که ستاسو خاوره وي، موږ در باندې عریضه نه ده کړې، موږ ستاسو په خاوره باندې یرغل نه دی در کړی.
دا کار کوم درکې چې کړی نه ده. اوس موږ د جګړې په حالت کې یو، د جګړې دفاع عمومي په تاریخي شکل باندې افغانان ته اجازه ورکړي چې خپل مسایل خپل باندې حل کړي. تاسو ولې موږ ته اجازه ورکړئ؟ هغه وخت هم دوی هڅې کولې، وخت ډېر کم درلود. مین خبره ده چې ورته ویلي هغه و چې دغه مینجن حیدر د دفتر نه راووت او د ساتونکو د ملاصف ساتونکو ورته وخشمېدل، ورته په قهر شول چې ته ګستاخي کې دی یو چا په وړاندې باندې. یو عادي سړی راغلی دلته، دا په دومره ورخطا یې راووتو، څوک چې ورسره و ایرې دومره وکړو چې د چمن په ګاډي کې کېنه او زمینی په کورم ودان په حل لارو باندې لنډه خبره کوو. ډېر کم وخت لرو، ټول 15 دقیقې وخت لرو. په دغسې حالاتو کې چې طالبان هم د دغه ډول یعنی د پردیو د سګرو استخباراتي کړیو ښکار ګرځي، یا وژل کېږي یا زنداني کېږي، دوی په اوسنیو حالاتو کې کومې هغه لارې چارې خپلې کي، یا په هغې باندې کار وکړي، یا فکر وکړي چې رښتیا هم سوله راشي، نه دوی ووژل شي او نه زنداني شي؟ لنډه اشاره کوکې. د طالبانو په وس کې چې نهسته، چې د پاکستان د دې مشران د پاکستانیانو په لاس باندې یرغمل دي. دلته د کرزي صاحب ته موږ پیشنهاد کوو، وړاندیز ورته کوو موجوده نظام ته، واکمنو ته، چې په لاس کې کرزي صاحب لا هنوز موجود ده، د درې میاشتو دپاره یا دوه میاشتو دپاره پیشنهاد کوو چې تر شا داسې یو نظام پرېږدي چې افغانستان د بحران نه راوباسي. زموږ دغه مروار وروڼه چې د ازادۍ او د خپلواکۍ لپاره جګړه کوي، د اسلامي سوچه اسلامي نظام لپاره جګړه کوي، دوی خپل خلک وګڼلی شي او دا تورستان د لیست نه راوویستلی شي، افغانستان د نړۍ سره د سیالۍ په قطار کې ودرولی شي، جګړه پای ومومي. دوی د دغه خرچوونکي د دوی ظرفیت موجود ده، اقتصاد یې موجود ده، پیسې موجود دي، نړیوال ورسره دي تر یو حده پورې چې دوی دا جرأت وکړي. کرزی صاحب په خاص ډول باندې که دا جرأت وکړي چې قضیه حل شي، یو تاریخي نیکنامي به وي او که نه کورم ودا چې د ویلې تر اوسه پورې هغه سم نه دي راختلي. ډېر مننه خبرې سمې راوتلې. خوشحاله اوسې حقار صاحب، تاسې د حل لارې په توګه یعنی اوس متسم غجر نظر کده په کار داده چې یعنی د سولې هلې ځلې کولې. سیده که مخکې تاسې اشاره وکړه له بعضي مسایل به و اوس د افغانستان د حکومت مسؤلیت څه جوړېږي چې تر څو د دوبۍ په حکومت باندې دا ومني یا په هغې باندې فشار راوړي چې تر څو د ده برخلیک معلوم شي؟ لنډه اشاره کوکې. د یقینا د غجا متسم په ورکېدو باندې د زړه د عمق خفه یم. غجا متسم په طالبان صف کې ډېره قرباني ورکړې وه، د افغانستان ګټو ته وفادار سړی و. اوس د افغانستان د حکومت دنده دا ده چې دوی باید په خپله پالیسۍ کې تجدید نظر وکړي. دوی باید پرې پوه شي چې د دوی هڅه ناکامې دي. دوی که د طالبانو په منځ کې د افتراق او د انتشاب هڅه وکړه، دا ناکامه شوه. او طالبان دومره ساده نه دي چې د کرزي د حاکمیت د څومره شورا غوندې کسان دي د هغه ترمنځ درد واچوي. ودا دا د غجا متسم مفقودم اثر کېده. د عبدالرقیب تخری وژنه دا د دوی پر غټ درس ده. دوی به که څومره غوړه باید وي غوړي، دوی باید ورشي په قطر کې. افغانان ناست دي، د دې وطن بچیان دي، کرزی د دې وطن بچی ده، د افغانستان په حکومت کې چارواکو د دې وطن بچیان دي. یو زړه صاحب پیدا کړي، په دې باید پوه شي چې د نور د انزوا په فکر کې نه وي، د نور د تجربې په فکر کې نه وي. افغانستان د غونډو افغانان ګډ کور وګړي، او په دې پوه شي چې د طالبانو ماتې د دوی لپاره ناممکنه ده. اوس چې د دوی سره د نړۍ 50 هېوادونه ویده شو کوي، او اوس چې هغوی ترې ځي، دوی به چېرې دا کار وکړي وشي؟ نو بې د دې نه پرته چې امریکایان په افغانستان کې به د افغاني جنګ شروع کړي. امریکایان ځي خو جنګ به افغانستان کې وي. دېته کې به اردو وي، دېته کې به اربکي وي، دېته کې به امنیت وي، دېته کې به کورنۍ چارو وزارت په نس وي. هغه ډبه طالبان وي، هېڅ سمنی به وي. دې غړته به افغان دژوند کېږي، هغه ډبه به افغان دژوند کېږي. خو دې غړته به امریکایان د دومره پیسې ورکړي چې د سرم غوندې اردو ژوندی وي، عسکر ژوندي وي، او د دوی د پاره وجنګېږي. دغه حالت به په امریکایانو باندې کوم تاثیرات ولري چې دوی یا پاکستان هڅوي یا په خپله دغسې ودسیې جوړوي؟ لنډه اشاره کوکې. پخوا هم په افغانستان باندې یرغلګر ځواکونه راغلي دي، دلته پاتې شوي دي، دلته افغانان وژلي دي. بیا هغوی د کوم برخلیک سره مخامخ شوي؟ دوی برخلیک څنګه ګوري؟ برخلیک روښانه ده. افغانستان ته د امپراتوري هدیره وي څه دپاره وي ورته؟ دا یو واقعیت د نړۍ په دې باندې اعتراض کوي چې امریکایانو په افغانستان کې ماتې وخوړه. دوی به تښتي، او که څنګه چې روسانو دا خبره کړې وه د وتنو وروسته چې موږ د افغانستان نه ځو، خو افغانستان خور به د افغانانو سره نسکه نه جنګېږي. امریکایان هم هغسې غواړي چې دوی خو د افغانستان نه ځي، خو کم تر کمه 50 کاله باید د افغانستان خور د افغانانو سره جنګېږي. یعنی دوی چې کوم اور کرنه ده، دغه اور د افغانانو ترمنځ د نفرت او د بدبختۍ او د بې اتفاقۍ دې غړم
که اردو دا که اسکار دا افغانان دی اگر هم افغانان دی دغه جنگ د پر دوی لمن وی ورته دا به نتیجه ورکی خو دا دا بل اخره دا به د امریکا په یو محتوم مات باندې تمامي او خلاص کومي امریکا به د فکرونه کی چې دا دا طرحه به کمی به وي امریکای به دی پوشت چی دا با امریکای نی دوتون روس تا دوی اردی دی پر چین، روسان، ایران، پاکستان، دی عربی حدودونو دا چپ نش پا دی که دی یوم دا نزغیمی ورطره نو خد دا دا چی دی افغانان بیدید نی چی افغانان یا بان بانی اوجنی یا بان بانی ترور کی دی بدمرغی تخو بگوشن دی باید افغانان سر دی سنگه نه، دی تفاهم نه، دی جورجاری نه، دی سیاسی اردوکو نه دی افغانان سر دی مرست پا دی درادین درشی نه دا چی دی افغانان ترمان دی بدمرغی دی تخو بگوشن یو لنډ پښتنه تاسو نه پیروسخې څه دا کو چې ډیر کار په په دې نظر دي چې پاکستان غوړي د افغانستان په کورونی چارو کې مداخله وکړي تاسو اشاره وکړه او دغه جګړه چې دا نور به وه سي تر ډیره پرې داسې ویل کیږي چې الته په خپل په کور دننه پاکستان هم د تجزیه حالت روان دا اوس پاکستان هغه چې پاکستان نه پاتې کوم چې په تیرو کلونو کې وو لنډ اشاره کو کې چې د پاکستان حالت اوس ډیر بد حالت بولي د ستونزو سره مخامخ ویلې او رښتیا هم پاکستان تجزیه کیږي بل هر وخت نه زیات پاکستان یو یو انزوا خاطر په نړیواله کچه باندې روان د خپل منځي جګړې هغه حالت رسیدلې ده چې د تجزیه خواته بیایي افغان ځواکونه یا په اصطلاح دغه زموږ مجاهدین طالبان چې دي دا دوی خپل یو ریزرو قوت ګڼي چې افغانان هلته مصرفه کړي دي تر څو د کرښې د کچ کولو هغه چانس افغانانو ته ورنه کړي یعنې د دې لپاره چې خپله تجزیه نه خپل هېواد وژغوري نورو په کورنۍ چارو کې مداخله کوي دلته جګړه کوي او د دې نه ډارېږي که طالب نه وي سبا طالب دلته را په خلاص شي یا دلته را شي یا د افغانستان مرکزي حکومت دا طرح او ډیزاین ورته پیشنهاد کړي طالبان ته چې راځئ موږ ستاسو حتی امارت منو نور خو پاکستان طالب نه خلاص او دغه کرښه په طبیعي شکل ورکی چې کېږي نو جګړه د دې د دوام دپاره ده چې کرښه وساتلی شي او جګړه دوام پیدا کړي د امریکایانو د پاکستانیانو ګډې ګټې په دغه کور مدان ډیر مننه چې راغلی دی باس کې مو ګډون وکړو دا پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو دا ونه نه باس چې تاسو ته مو وړاندې کوو تاسو نه ډیر مننه نور په مهربانه خدای سپارم.